نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون صدق الله العظيم سورة المؤمنون اتلسم پارا او یایم نمبر آیت ممکرکو کید اللہ رب العالمین دو وحدانیت دلائل بیان شو اس پدیرکو کہ ہم دا اللہ پاک دو وحدانیت دلائل بیانی پدیرکو کید اللہ رب العالمین دو وحدانیت دلائل عقلی بیانی کی نہ مشرکانو کافرانو اخیرتنا دا انکار عقیدہ او دا حقیق مبارکی دا دی شبہات بیانی مشرکانو بوی دا مرگ نباد جندہ زمان عقل نمانی دا منگ سرا او زمانگ پلارانو سر دا پخوان دا خبری کیگی لیکن دا دروغ خبری او کیسے دی چی دا مرگ نباد جنشتا بی اللہ پاک نبی علیہ السلام تا دا مشرکان و سراب عقیدہ دا توحید باندی دا مناظر طریقہ خی پیغمبر علیہ السلام دا مکی مشرکان تا اوایا چی دا ازمکا او پا دی ازمکا کس دی دا چا پیدا کردی دی دا دی پیدا کون کی او بادشاہ سوک دا مشرکان با خامخات تا تاوی چه دا پیدا کون کی اللہ دے بیا دی تاوی چه اللہ زمکا پیدا کی او دا عرص مالک تنو بیا پتاز ایمان ولی نرو بل تپوز دا دین اکا چه دا او اسمانونا او دالوی عرش دا چا پیدا کردی دا چا دی دا جواب مشرکان در کی چه دا خود اللہ دی دی تبیا ہوا ہے چه تاسو ولی دا در اللہ نے یری گئی نا او دا غیر اللہ عبادت کوئی دا ولی کوئی دریم تپوس تی اکا چه دا ہر سیز بادشاہی دا چاپ اختیار کے او پناہ ورکون کی اللہ جل شانہ دی او اللہ پاک لسوک پناہ نشی ورکون اللہ پاک تا پناہ دا ہجا ضرورت نشتا دوی بتا تا ہوئی چھ یقیناً دا خطول دا اللہ جل شانہ دی یعنی دا ہر سید اختیار دا چاہ سر دی پناہ سوک ورکے او دا سزاد سوک دی چاہتا تخبل دا پناہ ضرورت نشتا دا مشرکان پا جواب در کی چھ دا خویو اللہ دی یا دوی تا ہوئی چھ تاسو دا اللہ ولی پریدی چھ بل طرف تروانی بلکہ چی کلم منگ دی تا قرآن بیان رشتیا وینا و تو معجزات و ترو نبی انکار کی او دی دروغ ہوئی بلدہ مشرکان دا اللہ دا پار اولاد ثابت ہے اللہ پاک دا پار شرکان ثابت ہے اللہ پاک دا دی خبر تردید کی چی زما سر اس سوک اولاد نشتا زما سر اس سوک شریک نشتا کچر زما سر شریکان وی نو ہر یو خالق با اخبل مخلوق زان سر بوتلو او یو خدے با پبل خدے با دے زور ورکشویو او خدایان نور وی لیکن خدایان نور نشتا یو خدے دی چگہ اللہ دی او دا ہر سمالک کو مغا دی اولاد تے ضرورت نشتا شریک تے ضرورت نشتا دق اللہ پاک دا خوصی ذنو مالک دی دا خوصی فتن بادشاہ دی او دا بدو صفتن اللہ جل شانہ پاک او بیاد اللہ پاک کمال علم بیانی گی چا اللہ پاک دا غیب او دا خکارا دا ہر سیز باندے بیزان دا غزات پر خودل او دا بطان و عبادت کول دا بے وقوف کیا مشرکان دا مکی سرد دی چیزان لے خدایان نور جوڑ کریو
او بیا یې هم الله پاک د دې سيزونو بادشاہ کړ. کدی ته به ویل چې ځمکه اسمان چا پیدا کړ؟ دی به وي د الله. یعنې مشرکان هم په دې پوه چې زموږ خدایان دا کار نشي کولی. او که دوی ته به ویلی شو چې د دې هر څه مالک څوک دي، نو دوی به هم وایي چې الله. نو دا هم دوی ته پته و چې مالک د الله نه علاوه بل څوک نشته. لیکن نن سبا دور کې داسې بې ایمانه خلک چې وی دا ټول نظام په خپله چلېږي. دا خره دي، خره خو پدې دي چې ستا په لاس کې یو بالپن په خپله نه خوځېږي، نو دا نظام به څنګه خپله روان شي؟ ته چې دلته لیکل کې قلم دلته کې درې په خپله لیکلو کې معمولي څیز دی قلم. نو یو قلم بغیر د کاتب نه لیکل نشي کولی، بغیر د لاس او بغیر د سهارې نه دې خوځېدي نشي. نو دا ټول نظام په خپله خوځېږي. او بیا دا مختلف اشیاء په خپل ترتیب باندې روانول، نو دا یقینا د الله پاک قدرت. لکه مثال په یو څیز باندې تا 10 هندسې ولیکلې، 1 2 3 10 پورې، او بیا دې په یو ډبې کې واچو. نو که ته 1000 بار کوشش وکړې، نو ته د هغې نه ترتیب سره نه اخیستل نشي کولی. کله به یو راځي، کله بل راځي. ته به وایې زه دې 5 راوالم، ته به دې 10 راوالم. دا ته غلطېږي. ولې؟ څه خو یو دي مختلف اشیا دي، اوس دا هر یو په خپل ترتیب لګول دا د الله کار. او که نه ته وایې چې نه دا خود به خود دي، نو خود به خود ایک ولې نه روځي چې دو روځي. لکه جیب کې تا لاس کته او په دې کې 10 لمبر والا یو شان څیزونه پراته دي. لکه خود به خود خو چې کوم یو ته غواړې به دې روځي، نه خود به خود نه روځي. ته لاس کته کوه، کله به یو روځي، کله بل روځي. معلومه دا شوه چې دا مختلف اشیاء په دې دنیا کې پیدا کوونکی ذات الله شته. چې دا څوک وي خدای نشته او دا نظام په خپله چلېږي، دا بېوقوفان کم عقل دي. نن سبا داسې خلکو ته ملحدین ویلی شي، دهریان ویلی شي. اگر چې د مکې مشرکانو خدایان نور منل، خو بیا یم الله پاک یو من. نو نن سبا دور ملحدین او دهریان دا د مکې د مشرکانو نه هم غټ کافران دي. نو الله جل شانه فرمایي وهو الذي انشأ لكم السمع والابصار والافئده. او دا الله پاک هغه ذات دی چې پیدا کړی دي ستاسو دپاره د غوږونو طاقت او د سترګو طاقت او زړونه. قلیلا ما تشکرون، ډېر کم دا کسان تاسو نه چې شکر ادا کوي. دا هم د الله د یووالي دلیل. که ټوله دنیا راجمع شي او ستا د غوږ طاقت ختم شي، دا تاله څوک جوړولی نه شي. ستا یوه سترګه خرابه شي، نو که ټوله دنیا هم راجمع شي، دا سترګه تاله جوړولی نه شي. طاقت د الله. وهو الذي دا الله پاک هغه ذات دی ذرأکم فی الارض چې تاسې پیدا کړي په ځمکه کې. وإلیه تحشرون، دی الله پاک ته واپس ژوندي کولی شي. وهو الذي دا الله پاک هغه ذات دی یحیي ویمیت چې ژوندي کول او مړه کول کوي. وله اختلاف الليل والنهار، دا الله دپاره بدلول د شپو د ورځو دي. افلا تعقلون، تاسو عقل نه لرئ چې ایمان راوړئ. بل قالوا مثل ما قال الاولون، بلکې وی د مکی مشرکان هغه شان څنګه چې پخوانو کافرانو وینا کړې وه. قالوا بی وای اذا متنا وكنا ترابا وعظاما، آیا کله چې شو موږ خاوره او هډوکي، انا لمبعوثون، آیا موږ به بیا پورته کولی شو. لقد وعدنا نحن آباؤنا هذا من قبل، په تحقیق سره موږ سره وعده کړې شوې ده، موږ سره زموږ پلارانو سره دا وعده پخوا. ان هذا الا اساطیر الاولین، نه دا خبره مگر د دروغو پخوانۍ قصې دي. قلتو فرمایا لمن الارض ومن فيها ان کنتم تعلمون، دا د چا دپاره د ځمکه اوسه چې په دې ځمکه کې دا ټول مخلوق کې چېرې تاسو پوهېږئ دا چا پیدا کړي دي. سیقولون لله، زر ده چې دوی وایي دا الله پاک پیدا کړي دي. قلتو فرمایه افلا تذکرون، تاسو نصیحت نه حاصلوئ چې ایمان نه وړئ. قلتو فرمایا من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم،
سوک دی رب دهو اسمانو نو دلوی عرش سیقولون للہ زرد چدوی بوچ اللہ پاک قلتو فرمے فلا تتقون تاسو نیریگی پا عبادت دا غیر اللہ قلتو فرمائے من بیدہی ملکوت کل شئی دا چاپ اختیار کی بادشاہی دا ہر سیز دا وہو یجیر ولا یجار علیہ اللہ پاک او دی پناور کی دا تسوک پنا نشی ورکول ان کنتم تعلمون کچری تاسو پیگی جواب راگی سیقولون للہ زرد چدوی بوچ اللہ پاک قلتو فرمے فانا تسحرون پس چرت تاسو اڑول شید اللہ دا عبادتنا بلتیناهم بالحق وانهم لکاذبون بلکہ من دی تراوڑ دی حق وینا یقینا دوی دروغ جن دی متخذ اللہ من ولد نجل پاک زاند پارنی ولی بچی وما کان معه من الہ او نشتد اللہ پاک سر خدایات نور اذن کچریوی فدغ وقت اللہ ذهب كل الہ بما خلق بوتلی بوی ہر یو خود اقبل مخلوق ولعلا بعضهم على بعض او خام خواب غلب کڑوا زور ورشے ہو باز دوین پا باز خدایانو سبحان اللہ عما یسفون پاک اللہ پاک دا صفاتنا چلا کافران ولکم دا شرک و دا کفر بیانی عالم الغیب و شہادتی اللہ پاک بیدی پخکارو پٹو پخکارو باندی فتعالی عما یشرکون پس اللہ پاک جتی دا خدایان چلا کافران و سر شرکان جوڑوی واقع دعوان